اسلام دعوت اجتماعیت اور دے اتفاق و اتحاد ور گئی اور اسلام دا غواڑی چی دا خلق امت مسلمہ دا پو یو زبان دے دا باطل خلاف دا دشمن خلاف یو موٹے بھی اتفاقی دیو گی اور دا شریعت مزاج ہم دا دے چی دا مسلمانان خپلے کی یو بل سر لین دین وی تعلقی دا یو بل نخبر وی نگا کتا سو گورے عام روزو کی روزانہ مونگا پینزہ وقتا موز کونو پینزہ زلے یو ملگری سرا یو مشر سرا کشر سرا مونگا ملاقات مکوی دا جمعی ورزی موز فرس کی دو حکمت داغا دے چی دا داغا علاقے او دا سیمی ون خلق یو زیرا ون شی دا یو بل حالاتو نا خبر شی او خپلا کی دا اجتماعیت دوت کم شریعت یا اسلام مونگ ترکڑے چی غا برقرار پاتی شی بیا دینا تاسو لکه غټ اجتماع ته وګورې غ بیا زموږ د اختر اجتماع ده ون کال کې مونږ یوم الاضحی باندې او یوم الفطر یعنی غټ اختر او کوټی اختر کې مونږ جمع کیو بیا دینا زموږ غټ اجتماع ده حج اجتماع ده چې غیږه ټولې دنیا مسلمانان یو ځای ته راغونډي نه دغه جمعه ده د هغه اجتماعیت یو جلک دی بیا کله کله داسې وشي چې محلي کې یو مسله پیدا شي د مسجد امام خطیب یا د مسجد ذمہ دار دا ذمہ داری جوړی کی چې د خلق په دې مسلې باندې پوی کی د خلق دې ګناه کار نه یا منی کی یا یو خکار دې طرف ته دعوت ور کی نغدې پر خطیب تا اور امام تا دا مکملوي کی چې غ جمعې مونږ کې خلق تا خپل عمل بالمعروف و نهی عن المنکر وکي دا هم د امر بالمعروف و نهی عن المنکر او شوبه د خطابت اور تقریر په ذریعه سره خلق خیر تر غختل بدون منی کول دیو جنہ دا جمعی موز اللہ پاک فرض کرے دے اور فرضی دی قرآن نہ ثابت تے یا ایو اللذین آمنو اذا نودی علی صلاة من یوم الجمعہ تے فسعو الی ذکر اللہ بعضو خلقو ذکر اللہ نہ پخپلا باندی موز مراد خستے بعض وی جنہ دینا خطبہ مراد دا کہ خطبہ مراد وقلی نچے خطبی تت منڈا وال واجب دی زوری دی نموز خو بے بطری کیا والا واجب اور فرض دے نو جمعی موز فرض او بیا سره جمعی موزنا د جمعی ورځی فضیلت هم احادیثو کې راغلی سید الایام یوم الجمعه د ورځو سردار د جمعی ورځ ده افضل الایام یوم الجمعه ټول ورځو کې بهترین افضل ورځ د جمعی ورځ ده اور دا هم علماء لیکلی دي چې خیر یوم طلعت فيه الشمس یوم الجمعه بهترین ورځ چې نور رخیږي غا جمعی ورځ ده جمعی ورځی فضیلت خبره کوم جمعی موزنا او بیا دې حدیث کې ورسره مخ کې دا راغلی چې دا هغه ورځ چې آدم علیه السلام الله پاک پیدا کړو دا هغه ورځ چې آدم علیه السلام الله پاک جنت کې داخل کړو دا هغه ورځ چې بیا په دغه ورځ باندې الله رب العزت جنت آدم علیه السلام ایستلې هم دی او بل روایت کې راغلی چې جمعې ورځ خامخې و دعا قبليږي زما ما ورسره یو دعا یاد کړه خو ډېرې دعاګانې قبليږي که الله ډېرې قبلي چا څه کار دی ورسره اور ابن عباس رضی الله عنهما فرمایي چې د جمعې ورځ د غریبانو حج دی ولی غریب سړی خو حج ته نشي تللی اوس حج سم ګران شو نه چې کم غریب سړی دغه جمعې مو سره شي داسې دی لکه دې حج وکړو ثواب د حج ملوېږي په جمعې ورځې باندې عذاب قبر اوچتېږي د مړو نه اور جمعې ورځې باندې الله رب العزت د انسان کم نیک اعمال دي چونکې بختوره ورځ هغې د قبولیت مکان زیاته شي بیا چې کله د جمعې ورځې دومره فضیلت راغلی دی نه دینه دا اندازه ورکړئ چې د جمعې مونځ به دې کې څومره فضیلت وي بعض علماو رایې دا هم ده چې د جمعې ورځ ته فضیلت حاصل دی د جمعې مونځ وجې نه چې دې کې جمعې مونځ کېږي او بیا جمعې مونځ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کم مسلمان من ترک ثلاثه جمع چې کم سړی درې جمعې پرېښوي تهاونن حکارت سره اهمیت یې نه ورکولو نطبع الله على قلبه الله رب العزت په دې سره باندې د نفاق ولا د منافقت ولا مهر ولګي بغیر شرعي عذر مونځ نه کول جمعې مونځ نه کول شرعت دینه منی کی وعیدات پر غلی دي دی.
ندیو جن فی نفسی ہی جمی منز فرض دے دا قرآن آیات نہ ہم ثابت تھے اور احادیث نہ ہم ثابت تھے کہ جمی منز فرض دے اور دین علاوہ دے بنے امت اجماع ہم کڑی اور تعامل دے دا خلق دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانی نہ ترنا نہ پوری کہ جمی منز مستقل بغیر دا شریع عذر جمی منز نہ دے پرے.